جی ملګرو په مردان ساونډیر کې د نن یو څو ورځې مخکې د پی ټی ای یو وړه شانتې جلسه وه چې په هغې کې یو کس نه یو کارکن نه داسې څه خبرې خولې نه ختلې وې چې په هغې باندې هغه وجلې شوی و. منګره ها تر نبی کم نه دی یا د نبی تر درجې کم نه دی؟ دا تورې ووایي بیا خلک پر راوغورځېدل، بیا یې مړ کوي، عدالت یې قتل کوي، عدالت یې ووژي. نو ملګرو په هغې حوالے سره خو مونږ سم نشو ویلی، ځکه چې مونږ خو عام کسان یو، مونږ په دې باندې هیڅ قسمه تبصره نشو کولی. دا ډېرې زیاتې نازکې مسلې دي. مختلف مولیانو پې خپلې خپلې رایې ورکړي دي، خپلې خپلې مسلې پې بیان کړي دي. خو نن برته زه په دې ویډیو کې خیم یو مفتي صاحب یو ملا پې بیان کړی دی. واقعي چې زه یې ډېر زیات حیران کړم او ډېر د حیرانتوب بیان دی. راځئ ملګرو ما سره پوره وګورئ او مخکې در سره شیر کې چې آیا حقیقت څه دی. راځئ ملګرو ویډیو ګورو. اولنۍ خبره دا ده چې په تېرو ورځو کې یو حافظ چې هغه خلکو وواژي په مردان کې، هغه حافظ دا خبره وکړله چې دا کونسلر دی، دا د نبی درجې ته خو نسي رسېدلی، مګر ها تر نبی کم نه دی یا د نبی تر درجې کم نه دی. دا تورې ووایي بیا خلک پر راوغورځېدل، بیا یې مړ کوي، عدالت یې قتل کوي، عدالت یې ووژي. عزیزانو دا خبرې ډېرې سنګینې خبرې دي. په دنیا کې د یوه میږي قتل یا وژل که الله وغواړي، د هغه وجه به یو انسان جهنم ته ورسي او چیرې لا انسان، او بیا دا انسان په داسې توګه وژل چې هغه الله او رسول و ما او تا ته اجازه نه ده راکړې. دا له تکشه نه مرض غلی چې سم دا له تکشه نه و ما او تا ته الله رب العزت اجازه نه ده راکړې. که داسې مرګونه شروع سو، که داسې وژنګه شروع سوه، که داسې قتلونه شروع سوه، عزیزانو شاید ما او تا به هم ژوندي پاتې نه سو، شاید ما او تا به هم ژوندي پاتې نه سو. دا ډیره بده خبره ده چې یو سړی دا ووایي چې تر نبی کم نه یې، ستا درجه تر نبی تر درجې کمه نه ده. ډیره غلطه خبره ده. او که دا عقیده وه او دا فکر و او دا یې سوچ و دا یې ایمان و چې دا سړی په درجه کې تر نبی کم نه دی، په دې خبره انسان و کفر ته وځي، په دې خبره انسان کافر کیږي. که چیرې بل فرض یو سړی داسې خبره وکړي او بیا مطلب د ده ایمان و عقیدم دا یی چې یاره پلانۍ تر نبی بالا دی یا تر نبی چې دی هغه کم نه دی، ټیک دی، بے شک دا سړی په دا خبره کافر کیږي. نه و ما ته د وژلو حق ستا، نه و تا ته د وژلو حق چې دی هغه ستا. دا ولی عزیزانو هغه وجه دا ده چې الله رب العزت قانون راستولی دی چې قانون د قرآن په شکل کې دی او د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د طریقو او په سنتو کې الله ما او تا ته راښوولی دی. اوس که خلک راولاړېږي پر یوه خبره باندې څوک وژني، نو دا رقم خبرې خو موږ ته په ژوند کې سل واره راسته سوي دي. موږ دا خبره نه ده کړې چې الله یې والله که راباندې ثابته کړي. موږ دا خبره نه ده کړې چې الله دې والله که راسه خلاص کړي. موږ دا خبره نه ده کړې چې محمد رسول الله راته وایي والله که دې پرېږدم. نو په دې خبره خو انسان کافر کېږي. نو بیا به څه چمکې ته وژنې؟ بیا د دې وژلو سزا، د دې وژلو چې دا کوم مطلب عذاب دی، دا به د چا پر سر باندې مسلط دی؟ د دې لویه بنیادي وجه دا ده عزیزانو، عام طور خلک علما ملامتوي چې دا علما او خلکو داسې لپاره ولي دي، داسې خبرې ورته کړې دي، داسې علما چې دي هغه خلکو ذهنونه چې دي هغه د دې خبرو ډکوي. نه، کله، بالکل دا خبرې موږ نه کوو. تر ټولو بنیادي خبره دا ده زموږ عدالتي نظام چې دی هغه ډېر در په دره دی، در په دره. په یوه روپۍ باندې، په نیمه روپۍ باندې لوی بسته جج چې دی هغه خرڅېږي. بیا راولاړ شي خبره علماو ته کښې دي چې دا عدم برداشت دا تاسو په دې خلکو کې شین کړی دی، دا تاسو په دې خلکو کې راوستلی دی. یا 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 که دا خبره وای نو تر ټولو اولنی حق ستا جوړېدی، باید چې جهان ته وژلی وای. ولې تا وژنې نه؟ نو زموږ عدالتي نظام د هغه ځایه به زه در وښیم چې ثاقب نثار زموږ د دې وطن لوی جج ولو، جاوید اقبال د نیب لوی جج ولو. دغه دوه کسان ما د نن ساتو نه کاله مخکې ول مال دا دوه کسان دي راوزړئ په دې وطن کې، نن به زما او ستا وطن و دې سټیج ته نه وای رارسېدلی.
دی خلقو دا خدایی دعوی شروع کرلی بی وطن در پدر کئی تباہ و بربادی کئی دا انتقام پا زولی که دا وطن چی دی آغا کشی شوی نن دا ورون چی کم نمری نن چی دا کم ورون بلسوی دی آغا دا دید و کسانو دا وجی دی وطن تباہ کئی اللہ دی دا غصی تباہ کئی لکز ما استا وطن چی نن و کم زی تراور سوی عدالتی نظام دیر کم زوری دی کچیر عدالت را ولاد سی کستا سپایا دی آغا اسیہ مسیح چی آغا دا پیغمبر علیہ السلام پشان کی گستاخی وکڑلا بیا دغا عدالت را ولار سو دا حکومت را ولار سو دا زنان پت واسطا ولا بار ملک لرا وسکا دا حکومت را ولار سوی وی عدالت را ولار سوی وی دا زنان مطلب سزا کڑی وی بیا با ایچا دا جورت نکوالی چی یار زبد چا دا پار ازا دا سزا ور جوڑی جمزم و چا تا سزا ور کوم که آغا سلمان تاثیر گورنر کستاسو یادی که آغا دا پیغمبر علیہ السلام پشان کی و غلط خبر وکرلا که چیر عدالت پر آغا بایدی آغا خپل نوٹس آخست دیوائی آغا سو موٹو چا دی کم بولی یای مطلب دا سڑی را بللیوائی و آغا چا دا قرآن و دا حدیث و دا آئین مطابق سزا ور کردی وائی ولی و بیا خلق و جلی مرسلو چونکہ ترہ والار سولے تخالی خپل فرمائی شننا خپل دنیا خپل بچان خپل کور خپل پروٹوکول خپل طول نس دیڈا کڑی دی آئین دی شاہ تو غرزوالی دی بیا خلقو توائی چی تاسو ولی پر روڈو پی سلے کوئی دو روڈو پی سلے ستا دو وجی مرشکوو کتا نوائی کڑی دا سی خبرا بیا با خلقو نداغ سڑی وجلائی نبی سلمان تاثیر وجلائی نداغ را کم نور کسا چی وجل سیوی دی بیا با صحیح سولو دا دیر آسان خبر ادم از ماستا پر شار کی وہ صحابو تا برن ملاش کنزل نکول کیجی حضرت عمر فاروق تا رو دی اللہ تعالیٰ نو تا پداوز کی امیاس بی مخی و سڑی نویلی چی دا غل و نعوذ باللہ دا داکو و نعوذ باللہ دا بدکار و نعوذ باللہ دا بلان یہ ویل تا چا سزا وار کرلا ووز کئی و سڑی را ولار سو دا سڑی مڑ کی بیا بتوا چی ولی عدم برداشتا سو بکی را وز او داغ مرزا جہلمی چکم دی علی مرزا تیر جمعہ ما خبر در تکڑے والا دا سڑے دا صحابوں ببارک دم ربت گمان دی اغوائی کما دا معاویہ دا معنا معاویہ معنا تی تدروش شوال پر زامون بدا نمون پریر دی بے گرس نور بندیش دی والرودی اللہ تعالی نور سر ویلنا جائز دی حرام دی دی داوائی پلانی صحابی پلانی صحابی پلانی صحابی مائز صحابہ دی کری ما با دی بیزاری اعلان کرے وائی خو منگر ہاں دا دی خطای بزد رشکارا کون چی دای غلط کار وکی دای غلط کار دای غلط کار وکی سبابا مرزا جالمی چوکرا والار سی مر بی کی بابا خلق وائی وائی تاسو چکوائی عدم برداشت کوائی تا عدم برداشت کئے چی صحابو تا خلق بر ملاش کنزل کئے تا عدم برداشت را وستلی دی چی خلق و صحابو تا دیر پشکارا پدوائی او بیا با خلق را ولاشتی پر روڈ بایدی بخبل پوی سلوو کی بیتا سچم کئے زمرج عدالتی نظام دا دیر طول قبور زموارا دا عدالت تی که عدالت را ولار سی پرو وقت و مجرم تا سزا ورکی که عدالت را ولار سی پرو وقت اغا مجرم گرفتار کی که عدالت را ولار سی پرو وقت اغا سڑی تر لاس و نسی ما تا چا اجازه را کولا تا تا چا اجازه در کولا و اغا چا تا چا اجازه ور کولا چا اغا نا حق مدی چی دی اغا کئی و دا کم حافظ چی و واجی دا غلط کاروسو لکه سمر چی دی حافظ غلط خبر وکرلا والله نبی درجه نسو در کوله خود را آغا درجه کم نه دا غلط خبره دا که دا ایمان پر دی خبره دا خبره سره کافر کیجه که چیری دا ایمان مربندیه او دا خبره دای کافر سوی هم یه نعوذ بالله نعوذ بالله بیا هم و ایچا تا اجازه نسته چه دای مرکی و ایچا تا اجازه نسته چه دای قتل کی خو چونکی خبره دا دا عرص را ایزان تا قاضی هم دی ججم دی وکلم دی او پیسلی کول والام دی بیا اغا جلاد هم دی بیا روالات سی سزا چی دا اغا نا پیزا کنن خبر کم زی ترا ورسا والا ولی با دا سڑای مرکی دلائی ولی با خلق و غلطی پیسلی کولائی ولی با پر روڈ باینی دا چاوین بای دلائی ولی با پر روڈ باینی خلق چپاو رستا پراتاوائی او خلق بے وجنی قطعا مجدانکو مجد آئین پابندیو دا دی وطن مرز بچانیو پا دی وطن کی چکم آئین دی دا آغا پابندیو دا آغا زہم پابندیم تم پابندی ججم پابند دی ابلم پابند دی او کتو آیا زا ازادی ما نو بیا دی دا ازادی صورت ولی دی خلق و بازارو کی خلق چی دی آغا وجنی حدیث کی راجی عبداللہ ابن مسعود فرمائی گورے مرز دا دمر عظم نبی دا دمر عظم نبی امتیانی دا بخاری حدیث دی عبداللہ ابن مسعود فرمائی پیغمبر علیہ السلام و پرمائلی یو نبیو دیخ پل قوم دیر
وواهي ويترتي او پوينه سرکي ول بیا دیناس تو دا خپل چهره سے دا ویني صفا کوله نو ادا ويل و يا الله تزما د قوم مغفرت و فرمائے دا مان پیژني يا الله زما د قوم مغفرت و فرمائے دا مان پیژني او دا دا دې ته نه پته چې الله څومره عظیم دی او دا نبی څومره عظیم دی دا د بخاری حدیث دی عبد الله بن مسعود فرمایي دا خود دی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلق وواهې ستړی کوي ستومانې کوي په وینه یې سر کوي بیا یې د خپلې چهرې وینې صفا کولې یو ځای ناست و و الله ته ویلی ولی الله ته معافي ورته وکړې دا زما قوم ته تی مغفرت وفرمایې زما د قوم ولی ای الله دا ما نه پیژني چې زه ستا نبی یم که زه پیژندلی یا ودی ته معلومه وای بیا به دوی له ما سره داسې کړې نه وای دا د محمد رسول الله شان دی او بل طرف ته یو سړی راولاړېږي چې په دومره لویه پیمانه څوک وژنې انا لله و انا الیه راجعون دا خو ډېرې خبرې زموږ تر خوله وتلې دي چې هغه خبره به په ظاهره چې ورته وګورې هغه به کفر یې لیکن په باطن کې چې ورته وګورې تاویلات لري دا وجه وه دا وجه وه دا وجه ولا په هغه وجه بیا نه سړی کافر کېږي او نه سړی په هغه خبره باندې قتل کېږي نو د دې سړي چې تر خوله دا خبره ووتله بیا کوم ځای ته مسله ورسېدله یو حدیث کې راځي بخاري او مسلم حدیث دی پیغمبر علیه السلام فرمایي وای تاسو الله رب العزت په هر خبره کې احسان پرز کړی دی احسان احسان څه معنا احسان دا معنا د الله رسول فرمایي کچیر تاسو څوک واژئ په ښه انداز به وژنئ یعنی یو سړی خدا نه خواسته قتل جنې سوی دی و چې دا قتل جنې وسو دا قاتل دی هغه د مقتل کورنۍ حق لري چې دا قاتل ووژي آئین ستا قانون ستا شریعت ستا قرآن ستا خو لیکن کچیر مطلب دا آئین مطابق دا خلق را ولاړ سی دا مقتول کورنۍ قاتل وجنی دا اللہ رسول فرمائی دا سی بے نو وجنی چا آغا دا ناترسی مرگی پا شا انداز بے وجنی پا دے وجولو کی بہم دا اللہ رسول فرمائی تا احسان کئے پا شا انداز بے وجنی دا بنک کئے غوجون جنی پرے کے پزا جنی پرے کے سترگی جنی و باسے لاسون ورکاٹ کے پچے ورکاٹ کے دا اللہ رسول فرمائی دا سی بنک کئے حتی دا اللہ رسول فرمائی وی تاسو غا علالوی تاسو وش علالوی تاسو یو پسا علالوی تاسو یو چرگ علالوی دا اللہ رسول فرمائے چاڑ با پشا انداز تیرے کے چی تیرے دیکھڑا لے بیا دا وش و غیئی رو آخلا او بیا دا پسو و چرگ رو آخلا دا با پشا انداز باندی علال کے دا با نکے چی تا تا غیئی گوری او تا چاڑ ورتا تیرے کے یو قصابو اگا دا پسا علالوی دا پسا پریست دلائی دی پر غاړه باندې افسر باندې افسر یې شه دا چاړه تیر کوي د الله رسول ورته ویل ولې دوه مرګ ور باندې تیرې دا څه کوي دا سیم کوا ته چاړه پټ تیر کا بیا چې کله دا علالې دوه ځای رالې دا مکه و چې هغه پڅه چاړه د تیر ورته نیول الله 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 یو وخت لره دا هغه چمړه کاټس بیا وینې تیس نه ستا چاړه به تیزې ولې ودا ته تکلیف پریشانی جوړه دا د الله رسول د یو غویو د وشو د پسو د چر په باره کې ما پتا وای او بیا د انسان په باره کې څه خبره ای د انسان په باره کې دا خبره د الله رسول فرمایي تب په وجل کوم احسان کوي تب په وجل کوم احسان کوي کنه بیا به ته هغه ځای ته ورسېږې چې کوم ځای د الله او د رسول د ناراضګۍ سبب جوړیږي الله دې موږ ټول وسات یې ځان الله دې زموږ د وطن حفاظت او فرمایي زموږ وطن ډیر در په در رسول د یهودو نصارا او داسې را کې لاس دی لکه د پلار په خپل کور کې څومره لاس دی د یهودو نصارا او دومره را پکې اختیار دی لکه د بابا چې په خپل کور کې څومره اختیار دی قادیانیانو ته څو ګټه ورسېده روافظو ته څو ګټه ورسېده پرویزیانو ته څو ګټه ورسېده او هغه قرار بېغمه راته ناستې مال ته یې په غاړه کې سره اچولې نن نتیجه و کوم ځای ته راورسېدله الله ربالعزت موږ ته توفیق نه راکوي چې موږ څوک وژنو الله ربالعزت زموږ د وطن آیین را په حاله کې چې څوک جرم وکړي د هغه جرم سزا میلاو شي زه به هم پر قراره یم ته به هم پر قراره یې چې حکم د وژلو والا دی هغه به هم بر قراره یې جی ملګرو تاسو دا ویډیو وکتله را سره د مفتي صاحب پہ هم بیان ورکړی دی داسې ډېرو مولیانو پہ بیانونه ورکړی دي زه حیران شم مختلف مختلف بیانونه وي چې څه ټیک دي او څه غلط دي الله دې مونږ معاف کړي الله دې مونږ ته ګناهونه معاف کړي الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي د ټولو مؤمن مسلمانانو په حال دې الله پاک رحم وکړي ملګرو ویډیو سره مخکې شیر کړئ والسلام